الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقال تعالى في مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة كان يرجو الله واليوم الآخر وقال تعالى في مقام آخر ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام حضرات علماء کرام طلباء عظام او ډیر محترم مسلمانان ورونو د ټولو نه اول خو د الله تعالی شکر کوم چې الله تعالی تاسو نیکانو مسلمانانو سره د ملاقات موقع په لاس راکړه ما قاضی عرفان صاحب ته وویل چې یو وضاحت به وکړي چې زه په ټاکلي وخت باندې سهار وختي پاڅېدلی یم او دین ته راننوتی یم خلارا کے محترم مولانا گل نصیب خان سے اغو پہ چیو پیالے چے اس کے نو چائے زما کمزوری نہ زما ڈوڑے او خوراک مانے سوکار سکار نہیں کسوک رہا تھا نہ ڈوڑے اونوئی نہ زما سب فکر نہیں ہو کدے چائے اونوئی نو بیازا خفکے گا اور مولانا گل نصیب خان سے مولانا غلام اللہ سے قاضی عرفان سے مجدد رشید سے دا ٹول علماء دا حالت پاتی دی نو دوی تا زما دا کمزوری معلوم دا نو اگی بانے نو گندر سو پاگی بانے تاس تا معافرت کو محترم ورون دیزا زما استارا جمع کی دل دا خالص عنایت خدا وندی دے دور کی چیو جانب تا فتنی دی او بل جانب تا معاشی مشکلات اندی خو معاشی مقابلہ دا قناعت نشتا سترگ مجبورینا نو غریب خو دا مجبورینا پتاو دے خو مالدار دا اغن ہم زیاد پتاو دے ذکر آغا وی چی داشت شیر آسا کم نشی بلکی مزید اضافہ پدوشی نو پتا سے حالات کے دین دا پارا وقت استل او دا دین دا پارا کیناستن دا یقینا مشکل کار دے اللہ آج اللہ تعالی چاہتا توفیق ورکی او دا سعادت ورد نصیب کی تاسو سعادت من خلقی اللہ رضا سر دنیا او دا خیر خیر در کی بکورون کی وزما میں دے فرین دے ان ناستی بھی اللہ تعالیٰ دے داغوی عفت و عصمت محفوظ کی واللہ دے لے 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 خیر وال کی محترم ارون ما قاضی صاحب نے تبو سکو چھ دین آباد سب پروگرام دے زستر خون دیر یو ذکر چھ کل نراغل ہے نمام تو توی لکہ دا عربی ہوئی دی ملگر را تا توپیہ جوری دی او دی یو پیڑن نی کزی یو پو بل پیڑن نو مسلسل تو لو رس دا گیا ہے اللہ تعالیٰ رضا سو در کی زوم نا زکا نو کوم چی اللہ ناراض نشی زکا چستا سو ما تا داویل چی موسر براشی او دو سلور خبری روکی نو دا یقیناً سا سعادت گرم کریدہ یا اوتا سے دور دے خلق مولا را تختی دا مولا ورد خلون کی بلاغ کاری محترم اللہ نو یقیناً سا یم تاسو بزمان دا چہرین ام معلوموی او زمان دا آواز دا ام معلوموی خوبیا ہم کس تاسو توجہ بھی پیرو دن کے معصوم
چه ده کلوگه شی کور که دن نو دی او ده تقاضا پیدا شی او مور بحر کار کئی نو کده او جانی او مور جلا نوم اوری خدا یو لنک ده انویزیبل یا کوڈ لیس یا بیتارا چه آل تا داغه تقاضا پیدا شی نو دلتا ده مور سینه که پیرا بیدار شی اٹومیٹیکلی اغیطه احساسو شی چه دا پیرا بیدار شو انویزیبل لنگ سرا زکر چه پل طرف ده چاہت پیدا شده ده بیعینی ہی ده معامله ده ده ویون کی او ده اوریدون کی نو چه اوریدون کی که چاہت بین اللہ تعالی ویون کی لقوت ورکی نو کستاس توجو بھی نو اللہ تعالی بس توفیق ده خیر ده کلمات راکی قاضی سے بلتا دا تذکرہ کرے وا چه دی مختلف زمینه نه اولست در رستنه لگه متول حساس دیتا تبرک و برکت وایی او داروان دی دو مختصر حسی دیتا موضوع و مضمون وایی دین سر او دا دین دا چار چار نموتره مرمو بنیادی طور دا دین دا اللہ دے علا للہ دین الخالص ولہ الدین واسبا ان الدین عند اللہ الاسلام دا دین دا اللہ دے دا دے انسان ندے دا دے او پیغمبر ہم ندے دا اللہ را لے گلے او چا دے را لے گلے دے نو یواد صلی اللہ علیہ وسلم لے ندے ورکڑے دا خو یو دین دے ارتقائی منازلونو تیری دو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دے کمال او رسید دا زمون اتلو سر دے برگری دے ختم نبوت ناراو لگورا دا ختم نبوت عبارت دین دے چی دین دا ختم نبوت تعبیر دے دے چی دین مکمل شد نو دا دین اللہ تعالی شروع کو حضرت آدم سر دے پروسس دا حضرت نوح حضرت ابراہیم حضرت موسیٰ او حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پا زمانہ کی دا اگوی دا میسیج او دا نبوت پا اساس او تکمیل دورسی دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات دوست دا قرآن کریم دا دین پا حوالہ پا دا آیت کی دا آدم علیہ السلام تذکرہ نکلی ذکر دا آدم علیہ السلام و السلام نوالی دا نوح علیہ السلام و السلام دا راتلون لکون مکی زمانے پوری و دی دنیا کی شرک دو دا شرک عارضی دے توحید اساسی دے بنیادی اساس توحید دے شرک و رسط پیدا شوے دے ما ہوتا پیدا کرنے اللہ مدی بچ سکتی ذکر آدم او شیس علیہ السلام و تسلیمات دا انسانان و ذہن کی دا اللہ تصور واجب او دا تصور دا اللہ دا انسانان پا وجدان کی دا غی پا انٹیوشن کی او دا غی پا سب کانشینس او ما تحت الزمیر یا تحت الشعور کی پروت دے آدم علیہ السلام و شیس علیہ السلام اگر راگ صرف دیلے یو کرنٹ ورکر او دیشی دردن شروع کر راجن دے شروع قریدہ تصور اللہ تعالیٰ دے انسانان و فطرت کی اور خمیر کے چھوڑے سورہ الاعراف کی اللہ تعالیٰ فرمائی اس کے درشی سے سرد نشتی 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 خواہ ناظرزان وانا غلام اللہ سے اشتا اشتا او مارا گلن سفان سے آغا مشتا او قاضی عرفان او تم والی سے سوابید ہو گیا ردن برگیر یہ ارتفاقی دی ایت قدیر سے وہ بلوستان در آگر در روم ارتفاقی دی نمترم اٹھو اگر بھی کوس تاس کے دنگ کی چی دا خبری بھی التم تاس کر کولی خوصی لی زیادی صحیح لئن العلوم تتزاید یومن فیومن صاحب سلم بھرگ اللہ بحاری وی
چې علوم کې روز پر روز د هر چا اضافه راځي د وی علم کې اضافه راځي صحیح د خیر علم کې اضافه راځي ځکه هغه سره د ادراک قوتونه شته حواس سترګې شته وګونه شته پرونه پورې وی او شو نه وکړه نه نه وی نو دا به علم کې اضافه راځي پرونه پورې وی او خبره نو وار نو نو اوریدل نه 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 وی اوریدل په دې نیو خبره باندې کوش علم کې اضافه راځي او انسان چې الله سي عقل پیدا کړی دی نو د سره خو اسباب د علم دي درې یو حواس سترګې غوږ ژبه د سکلو دپاره پوزه د بویولو دپاره او ټول بدن د ټچ او لمس دپاره په دې باندې دې شیونه معلوموي حیوانات هم معلوموي دویم د انسان سره د عقل دا د خاصه او د امتیازي خصوصیت دی ستاسو د ډیر په خونو کې عقل شته وای لږ څه د دې خونو کې عقل شته نشته وایانو کې دې ځنګل کې بچی دنا نه پاوي د انسان د چې الله تعالی ولا عقل ورک او بیا د چې عقل ورک کوچ لینے کے لیے کچھ دینا پڑتا ہے تو گیٹ سم تھنگ یو ہیو ٹو لوز سم تھنگ سشے چی گٹی نو سشے بلانے دا پارا بائلے ہوں نو سکر دا عقل اللہ تعالیٰ درک دا اقتصاد فطری دے پنیچر کے دے اللہ تعالیٰ یو جانب تا دے عقل باساس دا کائنات تا دا پارا مسخر کر قرآن کریم اللہ تعالیٰ فرمائے وسخر لکم ما فی السماوات والارض اللہ تعالیٰ فرمائے ما تا دبتا آسمان او زمک مسخر کر نو تصویر ادا دے چھے دغا نظام دے تکوینی چلی گی او دنیا آباد دا کہ دا آسمان نظام دسترب شی دا زمکی علاوہ ارسل آٹومیٹکلی دسترب شی اور جدا دوڑا دسترب چل دا قیامت کے ادا تباہی دا اللہ تعالیٰ فرمائے سخر لکم ما فی السماوات والارض او فرمائی وسخر لکم الفلک لتجری فی البحر بامری چتاز د پاره په دې لوی سمندرونو کې کیشته جیازونه بیړۍ بحری جیاز دا مسخر کړی دی ډوبی نا اران کې څومره ډیر وزن پکې پروت دی په زرګونو ټنه وزن پکې پروت دی په زرګونو ټنه الله تعالی د تسخیر په اساس دغه جهاز د ډوبه دون بچ ساتي او درې مې فرمایي وسخر لكم الانهار الله تعالی تاسو د پاره نهرونه مسخر کړی یو تصویر پیدا غلې چې سمندر کې لوی کی یازونه او دریابو کې وړي کیشته چلیږي بل تصویر دا دی چې دا اغین لخته او واسه چې کوم طرف تا غو په بودی نه غطا پسې ګرځوالي دا سه الله تصویر کړی او وی فرمایي وسخر والقمر دائبین اللہ تعالیٰ فرمائے چھ ماتا دا پارا نور مسخر کرے دے اس پوزمائے میں مسخر کرے دا بلکہ کائنات کی سچ دی انسیکس حشرات فنظر عزیو کے نرز حشرات اغم اللہ تعالیٰ تا مسخر کرے دے اس پیو دے چنجی پا دیزمار کے لئے یائی اغیی پل فنکشن آف پل فکورا کئی فرٹلائز کئی تارا پارا دا زمکا چستا غنم کی اولائی مارٹی رو کی یا دا رباک مارٹی رو کی کاموی تا فنکشن نکی یا زمکا دا صفت دا درخیزہ میں پیدا کی او دا رنگی اللہ تعالیٰ مارغان مسخر کری دی حیوانات مسخر کری دی ونی او بوٹی مسخر کری مونگولا بیڑا ورک کرا زنگلات اولا بیڑا ورک کرا ون لون بیڑا ورک دا کائنات سر ڈیم لیسو دم دے دا دفلے دے خیستہ دنیا سر ڈیم لیسی آتے ہیں او قرآن کریم فرمائی ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایناس لیزیقہم بعض الذی عملوا لعلهم یرجعون اللہ تعالیٰ فرمائی ظہر نو یو خود ظہر مانا دا ظہور او ظاہر دل خوما مرگونو تبی میں ظہور کو ظہر الفساد غلب الفساد چه فساد غالب شد
او دا غیر غلبی اثر دانے دا سی بیمارا پیدا شوی چه ما اوتا پی پوئی گنا نا پی ڈاکٹر کنی تو پوئی گی سکا چه مچا ہم فاسد شوا او لندہ ہم فاسد شوا نیر ہم فاسد شوا دا ساتھم دستا سپر دیا دریا پی مچ کلاس پروت مائدہ تبایی زمین دلا سنا نو قرآن کریم چه زہر الفساد فی البر والبخ کسبت عید الناس انسان دے سرزم کم فاسد شوا دے سر دریا و سمندروں فاسد شوا دا مجھے تو میان برو اٹھول مریضان دی دا میانو کی چاہے چھے سواب دا دریا بھی او کدر او نا گمان بھی زبود دریا سن بھی او کدر کراچے دا سمندر بھی دا دا دنیا اور سنی کے اوزاری لمواب مونگا دے قبوتا ستاسو په دې ودان ټول لیټرینونه راځل راځل نهرو دریا په لته پیغام ورکړ کړه دا هر یو نه داسې کې څنګه نه لا ال جی په کې دومره چې فاسفورس او نایټروجن د کمبینیشن چې وشي دغه بلا پیدا شي نو محترم ورونو دا ټول ته بیل د کائنات دا کائنات موږ ته پاتې الله تعالی شکایت زار الفس اللہ تعالیٰ فرمائی نظام ہوتا قانون پہ کتابوں کے ہوٹی نہیں کرے گی کتابوں ڈک دی بندو نے بھی طرح سے وہ بھی دفتر کا ہوا یا سبحان اللہ دل دیوا دا سر کا روا دیتا آپ سر پر قوانین پریسیڈنس ایکس ایکس قوانین ضوابط اس قانون دا پختر سے بیا کے خمے چلے بتو خمے بس جراثیم بم لگی دا قانون بان عمل کو لازم دی مگرو یا بیماری پا قانون بان نا عمل کو لگی مونگا میں شخص پورا پا کم ملکی چه قوانین زیاد سی دا دے قوانین دو زیادی دو دا دری دا دیرے چه دے ملکی پا قانون بان عمل نکی گی نو نوے نوے قانون با جوڑائی نوے نوے دارے با جوڑائی چه دا غلا با دیس رما نکو دا ناروا با دیس رما نکو اللہ سال دے مولانا گونے سے خان سے مسجد کی ما خبر اکولا اللہ تعالیٰ دے مہمون زان سے مخلوص کی اللہ کے اللہ دے ملکی اخلاص پہ جائے عزیزانو ایمان دا کم دائی لگ زور سے زرکی زمین دا دے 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 کنفیوز کیو دا کنزلتا ورکسی یا سرے نے کنفیوز کیو تا سو بٹوڑو سے عشق پشن کڑی بخل و خرجہ کرے رہے دے عشق دماغ اس عیس دا حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی جلیس الایمان بالتمنی ولا بالتحلی ولیکن الایمان ما وقر فی الصدر وصدق القلب محنت کو دی وزر توفیق خدا وندی کیا بشار لحال بی وما تشاؤنا الا ان یشاء اللہ هو اہل التقوی و اہل مغفرا وما تشاؤنا الا ان یشاء اللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ فرمائی چستان دا مشیط اس دخل اللہ تعالیٰ مشیت ستا مشیت سر شامل شی دا اللہ رضا ستا رضا سر شامل شی حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی جلیس الایمان بالتمنی ولا بالتحلی ولیکن الایمان ما وقر فی الصدر وصدقه القلب ایمان پا آرزو دے پا تمنا دے
البتا استاد اسلام اعلان سے پیدا شی اللہ یجتبی الیہ من یشاء و یهدی الیہ من یرید مگر کر تو وی میں دا سے قواعد کے او قاعدہ و لیکن اصول دو اصول تفسیر او قاعدہ دا چی اول انابت پیدا شی چی انابت او اعلان دی پیدا شی اللہ تعالی ہدایت پر کی او چی ایمان در تنصیب شی ہدایت در تنصیب شی او اگر اس طرح کمیٹڈ پاتی شی اللہ تعالی استقامت پر کی صحیح او خبر او پہ استقامت پانستان رسی دا نا پہ انابت رسی او نا پہ ہدایت رسی دا ادا رسی چی دی دو مرحلون اور دیر شی او بیاد آگے نبان دا استقامت دا پی ایش ڈیو کی دا علا کامل شی قرآن کریم فرمائی چِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا اللہ تعالیٰ فرمائے چاچے اوار دا ویر دے چے زمونگا رب اللہ دے او دا زمونگا رب اللہ دے ظاہر کو دا الفاظ پہ اعتبار دیر سادہ خبر رہا او دا معنویت پہ حوالہ پہ دیر مشکل خبر رہا دا عملیت پہ اعتبار بانے انتہائی مشکل خبر رہا او دا مسئلہ دا ربوبیت او دا اللہ دا رب او دا پروردگار کے دو دا چیزیں کی راشدہ ایمان دے مونگے دروسا تو یہ خبر اپنے نشو ورمہ علم بس یک نتباشد اے پسر خوان در بسیار باشد در بسر مانا نوم بھئی چی علم بس یک نتباشد اے پسر زیا علم بس یو نتباشد دا یو پوائنٹ دے دیر سو ویل و دیر سو لستد دا پتر بسر دے دا دیر سو چی مونگلو پتی یو پوائنٹ بانزان کو یو دیر کوشش کو ہوکوی نشو پیش مونگا پتی یو نتب دے ورنہ علم بس یک نتباشد اے پسر زدی مرگرو تا تفسیر کیا مومن وان فم دا قرآن بنیادی مضامین دی دری توحید رسالت او باز باب موت گروف دا اگر حواشی داغی متعلقات داغی مقتضیات ورنہ بس قرآن مدریو خبر تا کوئی با توحید بانے اول نمبر میں با رسالت بانے او درین باز بادر موت باندے چی اللہ ایک یو دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا نور انبیاء دا اللہ رسولان دی دا ہدایت دے انسانان دا پارا اللہ تعالیٰ لے گئے او درین باز بادر موت چی مرگ نباد یو جون دے اسلام احتساب و اکاونٹیبلٹی بکی گی اگر دا پارا زان پیار کا او دا درے حقائد قرآن کریم ذکر گئی ماوی درے والا ذکر دی فاتحہ کے فاتحہ کے فاتحہ متن قرآن دے یا خلاصت قرآن دے کہ مقدم قرآن بانے اگنے متن قرآن دے کہ مؤخر اگنے خلاصت قرآن دے کہ مضامین پہ اعتبار حکاب و اثر تشبیحی اگری چیدہ کم متن قرآن دے یا کم خلاصت قرآن دے لیکن اگر دا مستقل قرآن دے کہ قرآن دے خارج خلاصت قرآن دے کہ نبیان دے قرآن دے یو ایمین ورد کار قرآن دے چیدہ کم مطلق قرآن دے یا کم خلاصت قرآن دے خبر دین کی لاری کبرا دے تس کوئی گئی بخور دیروانا پا المن خلق دے زلال دیر پا خواہ چکل تراتم کل چدل کون نو دے طول اغرو سر دے بخطو اللہ تعالیٰ دے طول مرگرو میں خیر ورکی بالخصوص دا آقا وقت جماعت مرگرو مولانا قاضی عبدالسلام سے مولانا قاضی فضل اللہ سے بیادا ورنگین بعد مولانا غلام اللہ سے مولانا نصیب خان سے او دا مرگری بم او قاضی عبدالسلام سے مولانا قاضی فضل اللہ سے تر آگا کوہستانن او تر آگا ناشنامل او تر دیال تر اس کے بعد انگرم یاد دیلی پا دا اٹول دنیا را سر دائی پا گرزی دل شپی و رسی و مطلعولی خلقو تا بموے چی جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر لکھور سر خدا کی زمین پر ہم پا دی مکلفی جستری بکو تاوز ہم بس ما علیک البلاغ و علینا الحساب پیغام تا اللہ تعالیٰ ہوئی تا خبرہ کوا نور پا دی سر مخو گوا چی خلق منی او کنی منی احمد تو عاشقی با مشکل را چکیات دیوانا باش سلسل شد شد نشد نشد که خبر دیلا که اونه چلی دا نکو اونه چلی دا بیا او که اونه چلی دا نکو زور سر او که بیا اونه چلی دا وابود ربکا بس در مرگا بدبا کار کنی چی یویت کی دعوت جمعیت کا پیغمبر زمین پر خدا کا نظام دا اللہ یو پیغمبر دی حضرت نوح علیہ السلام اگا اللہ تا شکوا کری چی رب انی دعوت قومی لیلن و نارا وی اوزما پر
پروردگارا ما کوتاہی نہ کرے ما کتے ما کمی نہ کرے ما دا تفسیر ارتکاب نہ کرے زما ذمہ داری تارا گورے دا انسانانو تداوت ورکم تاثر ہے او زائے نو ما بھی پورے آرام نہ کرے ما آرام نہ میں شپی تک تلی دی نہ میں ورد تک تلی دی نہ میں باران تک تلی دی نہ میں شپی تک تلی دی نہ میں درانا سا خیر سا تلی دی رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا بے وزما پروردگارا ما قوم لدعوت ورکڑ دے دشپیوں او درزے قوم دے دعوت ورکڑ دے درزے ہوں خوباران کے در لطا فتح تبغش خلاف نیس بفارسی ہو شاہر ہوئی چه باران که در لطافت تب عشق لاف نیست در باغ لال روید و در شور بوم خس در باران پا لطافت تب اکی حس فرق نیشتا حس فرق یو شہر یو مزاج لری دس تر بار فرق دنیا کے رکون نزیر صفا و بد در باغ لگو تیز ہوا ہے باران در حکیمان شہر بطولہ جوڑائی نگاری پر نستا کی دیگلی چی آب باران مقطع صحیح سب جوڑائی پر سکے آب باران مقطع صحیح آب باران مقطع با جمع کی چی پتی کی اس خلشتی نپائی کی بدا نستا جوڑا کی بجا بکار خی ذکر دار دول نصفا ہو بدی دار دول بہتری کشید شوی نواد فارسی شاعر ہوئی جب باران کے در لطافت تبغش خلاف نیست در باغ لال روید در شور بوم خس در باران دو گو و لطافت تبغی کی خس و فرق نشتا خوش دا پزر خیز از مکد دیر بانی وریگی در تالا شک درے وریگی نا آل تو دنونا میوی فستو را زرگن شی او چه سارا بانی وریگی نا غزر یو تکتس اگر آخری جی روز دا نقصان دار دی باران دو بودے کدر دا لکھر شد اے کریم فرمائیو طیب یا خرج نبات واللزی خبزا طیبو چیتاز چاہتا داو لیکن چیتا ٹرمپ نا پانس دا کرے والبا اگر یو دو زیرو پچکو والاو کتا ابونو نو لس کارو شو پیسی والاو کئی ما ورده میں دیکھو گرا ہر چیزی نردی بھی یو جین ورده اصیل اصیل یو بھی نردی اصیل ورده صحیح او میں بیاد آگے نقد جوڑی بھی چین آوازا جوڑی نا وفین انا قریبی ار درد دو مینو مورده میں یو زیرو پچکے اصل دے نور نقد بھی آگے بانے گو اعتماد نگی یو دل میں نقد نہ پڑھوان نقد بات کی عزیزان کریم فرمائے وال بلد طیب یا
صحیح در فضل رحمان جماعت دی نه در فضل رحمان در شیخ حسین جماعت دی در شاہ ولی اللہ جماعت دی در بسانت متصل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحیح نو پا کسانو کی ہوتا ہی کی مولانا فضل رحمان یا در پاکستان در طول ملویا و زمان پا دی موجود نعرہ تکبیر قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن سے قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن سے یہ معروضی حالات کی لوئی لوئی علماء لوئی پارٹی دے کسی علماء لوئی پارٹی دے او کب سے بارا پارٹی پیپل پارٹی صحیح خواہد اردہ سے بلیشی کی صحیح دا پدا سے حالات کے میدان در آواتلو جورت گواری دا چاہاں معلومات ہو گواری ملک دا پرستوڑ گڑی دار دا پرستوڑ گڑی تم خالی کی ٹوٹو دا سے گڑی گیرہ گڑی سے خان شامل شاہ اس بیا مقابلہ کو نہ پتی روا رہے چھتا مروح قادر روح مغلوب اور شاہ سے پتہ سمجھے چاہے اللہ نے قبر منور کی اگر اتاو پہ شاہ ازاد کوئی کئی چھے پہ قرآن کوشی پہ حدیث کوشی حضرت امام انقلاب قرآن بید اللہ رحمہ اللہ آگا چھے بس سفار کیو جلا ہوا تھا سوٹا نا بس ناغوی ماسا سلور یو بر اثر قرآن سنگا قرآن تفسیر کو فکر کریم نسخہ نو دا با مطالع کون سیا قرآن سنگا نو سکر دا استعداد علمی دا دمر بالا ہو رسی چه بلا دیر تفاسیر و حادیث و فقر تا ازبر بی نو بیا دا قرآن مطلب دورا خیلی سنگا